پښتنه تا غیرت او د تا پښتو او د تا ننګ هغه چیرې لاړه؟ ته خو خپلو مشرانو زندگی باندې سوچ وکړه چې د تا ول مشران تا آبا او اجداد هغه چې کوم ننګ او کوم غیرت و نن تا په کومه باندې پام سلای ده؟ نن ته چې کوې جناب ایوب خان غازی صاحب چې د افغانستان و کله چې په کابل باندې افغانستان باندې برطانیې فرنګیانو حمله وکړه نو ایوب خان غازی صاحب د افغانستان ټول مجاهدین ټول عوام را جمع کړل او د برطانیې فوج سخت مقابله وکړه خو لیکن بیا د برطانیې فوج سره جدید حسله او جدید ټیکنالوژي ور سره پښتنو یې طاقت نه لاره نو هغه و زنانا چې د دې نام ملالۍ و هغه داسې جوشیله او د غیرت ول اشعار ویلا پښتنو ته چې پښتنو تاسو غیرت چیرې لاړه تاسو په شا باندې راځو کچیر تاسو نن په شا باندې راغلو تاسو ول نامونه به په یغ رجستر چې لیکل سي چې په کوم رجستر چې د بوزدلو ول نامونه دي په مخ باندې ورسو که کامیاب شلو غازیان یو او که مړسلو شهیدان یو نو په پښتنو چې بیا یو جوش او ولولر پیدا سلا او داسې سخترینه حمله د برطانیې په فوج باندې وکړه چې د برطانیې فوج په شا باندې وتمباو او د برطانیې فوج ته شکست ورکړ دا څوک دا د افغانستان ول بهادر پښتونستان او د پښتو ول باکرداره غیرتمن پښتانه او عوام وو پښتانه نن ته په خپل جان باندې سوچ وکړه نن ته د خپل مشرانو د خپل بزرګانو اکابرو سبق مکمل ور کړای دا نن ته د ثقافت او کلچر وای چې ته په یونیورسيټو کې ډانسونه وکې ته په یغه چې ګډا وکې ته په یغه چې اتن واچوي تا نن خپل مذهب اسلام ور کړای دا ته په خپل تاریخ چیرې وګوره د تا په تاریخ چیرې جنکو هلکانو په ګډه باندې ډانسونه کړي دي په ګډه باندې ګډا کړي دا په ګډه یاتن کړي دي کله چې بر صغیر پاک وهین باندې مغلیه خاندان حکومت راغی په ابتدا چې خوشحال خان خټک بهترین تعلقات ور سره مغلیه خاندان او مغلیه حکومت سره خو چې کله خوشحال خان خټک خپل پښتانه قوم دی پاره حقوق غوښتل چې ماته د خپل قوم حقوق راکا او مغلیه خاندان انکار وکړ نو دای دیغه مخالف سو او هر قسم مخالفت کاوه نو د دې په سزا چې مغلیه خاندان دای جیل ته واچاوه او قسم پیشکش ورته وکړ رشوتو پیشکش ورته وکړ د مربو او د جاګیرو پیشکش ورته وکړ د دولتو پیشکش ورته وکړ خو د اشای ټکراو کړل چې زه خپل قوم په قیمت باندې نه خرچوم زه خپل ضمیر نه خرچوم او له داسې زندگی نه داسې بېغیرتوب مرګ نه ازمدون نه د جیل والا زندگی چې کومه دی هغه ما تر خوښه ده په ځای د دې چې زه بېغیرتوب والا ازادي تېروم ته خپل تاریخ وګوره تا نوجوانانو تا زړو تا جنکیو تا پیغلو هغه چې تاریخ ته هغه دغسې کړي و چې نن کوم حالات تشریح کړي دي په مالاکنډ یونیورسټۍ چې هلکان او جنکۍ ډانسونه سره کوي په لاهور چې به کېږي په سیند چې به کېږي فیصل آباد چې به کېږي کراچۍ چې به کېږي خو پاتې سله پښتونخوا افغانستان بلوچستان KPK صوبه خیبر پښتونخوا تاریخ چې مو داسې نه وکتلی چې په یونیورسټیو چې به هلکان او جنکۍ ډانسونه سره کوي ټیک ته اتڼ کېږي سړیو وال کېږي په کورو چې په وراګانو چې د زنانو وال کېږي جنکیو وال کېږي خدای کیسه خو مو چیرته نه وکتلې چې یوه پښتنه جنکۍ به یو پښتون هلک به او دای به ولاړي دای به ډانسونه کوي دا کار خو یې د اوړکو دا خو یې کانجرو وال کار و دا خو یې جړاګانو کار و دا خو یې کوټانانو کار و پښتنه ته خپل جان باندې سوچ وکړه ته شایې ته خو هغه پښتون چې تا انګریز ته ماته ورکړې ده تا هندو ته ماته ورکړې ده تا هر غیر ته ماته ورکړې ده نن ته چې کومه دي هغه کارونه کوي چې کوم کارونه د شرم وړ دي نو ټولو پښتنو ته زه خواست کوم چې دا کوم کار په مالاکنډ یونیورسټۍ کې اوس کومه کمباینډ ډانسونه وسله کوم دو نچونه وکړله کوم اتڼې واچول کومې ګډاګانې وکړلې د دې مخالفت وکړو چې دا یې غلط کار کړی ده دا یې ښه کار نه ده کړی دا د پښتنو پزو پرې کول دي که لر پښتونخوا ده که بر پښتونخوا ده که د افغانستان پښتانه دي که د بلوچستان پښتانه دي که د ما پښتونخوا یا KPK پښتانه دي د ټولو دپاره شرم او حیا پکار ده چې پښتنو هغه کارونه مو شروع کړل چې په تاریخ کې چا نه وکړي پښتونه ته خو یو غیرتي قوم یې ته خو یو باکرداره قوم یې پښتونه ته خو هغه قوم یې چې تا ته به چا پناه راوړله تا به سر په ماته و تا خاندان به سر په ماته و مکملې قبیلې به سر په ماته و دیغه ته به تا پناه ورکوله خو چا ته به دې ورکاونه نن ته دوره بې غیرته دوره بې حیا دوره بې شرم اصلې
چې ته نن ګډاګانې کوې په موبایلو ویډیوګانو په کمپیوټرانو چې ټوله دنیا چې کومه دي د تا تماشه کوي په ټوله دنیا چې ته کاته سې پښتانه تا خو به سر لاړه خو سر به یې تا ولټېده نه نن په تا باندې بې شرمي ختمې سلې بې حیایي ختمې سلې نو زه ټولو مسلمانانو ته دا دعوت ورکوم دا ریکویسټ لګوم چې کوم ځای دي که هغه بلوچستان چې دي که په پاکستان چې دي که په افغانستان چې دي دو د دې سخت مذمت وکړي او د دې خلاف ته پر امن احتجاجونه وکړي چې دا ملاکان یونیورسټۍ چې دا کوم اتڼې کوم ډاسونه ګډاګانې په جنوبي هلکانو باندې کړي دي آینده دپاره دې دا نه کېږي او له پښتون قوم نه دې په دې باندې معافي وغواړي چې دا موږ غلط کار کړی ده دا موږ ګټیا کار کړی ده آینده دپاره به داسې قدم بیا نه اخلو